بسم الله الرحمن الرحیم. په پیل کې د خبرونو سرټکی. د ایران د عدلیې وزیر سره د افغانستان د سترې محکمې پلاوي لیدنه. په هیواد کې د ریل پټلۍ شبکې د پراخوالي لپاره روانې هڅې او په غزه کې رسمي اوربند او د بندیانو د آزادولو روانه لړۍ. درنو لیدونکو سلام. د نن ورځ خبرونو ته ښه راغلاست. نن دوشنبه د 1403 کال د سلواغي لومړۍ نیټه ده. زه محمد صادق فروتن یم. دا هم بشپړ خبرونه. د افغانستان اسلامي امارت د سترې محکمې قضایي پلاوي ایران ته د سفر په ترڅ کې د یاد هیواد د عدلیې وزیر امین حسین رحیمي، د عدلیې وزارت د نړیوالو چارو مرستیال اسکر جلالیان او د بهرنیو چارو وزارت او نړیوالو پولیسو له استازو سره کتلي. ستره محکمه وایي چې یاده کتنه کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د عدلي او قضایي همکاریو پر پیاوړتیا، د اعدام پر بدیلو لارو، د افغان زندانیانو د انتقال بهیر او د افغان کډوالو د بانکي ستونزو په حل تفصیلي خبرې شوې دي. د افغان پلاوي مشر شیخ عبدالمالک حقانی په دې کتنه کې د ایران د همکارۍ ستاینه کړې او د زندانیانو د استرداد او انټرپول پولیسو ترمنځ د همکاریو پر زیاتېدو ټینګار کړی دی. د ایران له ریل پټلۍ څخه د ګټې اخیستنې ادارې د مرستیال مرتضی جعفري په مشرۍ یو پلاوي د صنعت او سوداګرۍ له وزیر نور الدین عزیزي سره کتلي. یا د کتنې کې د ریل پټلۍ له لارې د دواړو هیوادونو ترمنځ د صادراتو او وارداتو او اروپایي هیوادونو ته د ریل پټلۍ په مرسته د ایران او ترکیې له لارې د افغاني توکو د لیږد په اړه خبرې شوې دي. ایراني لوري په دې کتنه کې ژمنه کړې چې د افغانستان صادراتي، وارداتي او ترانزیتي توکي به په ټیټه بیه په کمه موده کې لیږدوي. په بل خبر کې د اقتصاد وزیر قاری دین محمد حنیف افغانستان کې د ناروی کمیټې له عمومي رئیس تاریا ماګنوسون واټرډال سره په کتنه کې د معلولینو او معیوبینو برخو کې د یاد کمیټې په فعالیت خبرې کړي. د کتنه کې د ناروی کمیټې رئیس ویلي چې افغانستان کې به معلولینو او معیوبینو ته د رسیدنې برخو کې خپل همکاري لا زیاتې کړي. د تخنیکی او مسلکی زده کړو ملي ادارې لوی رئیس مولوي غلام حیدر شامت افغانستان کې د روسیې سفارت د فرهنګي برخې له مسؤلینو سره په کتنه کې په دوه اړخیزې همکارۍ خبرې وکړې. د کتنه کې ښاغلي شامت ویلي چې دغه اداره د تخنیکی او مسلکی زده کړو د وړاندې کولو لارې د هیواد په اقتصادي وده او ځان بسیاینه کې مهم رول لري. د غراض د کتنه کې د روسیې سفارت د فرهنګي برخې مسؤلینو ویلي چې هیواد له تخنیکی او مسلکی زده کړو ملي ادارې سره هر راز علمي همکاریو ته چمتو دی. مننه چې را سره یاست. او په پای کې یو خبر د غزې څخه. د نړیوالو رسنیو د راپورونو له مخې غزه کې وروسته له هغې په رسمي ډول اوربند پیل شو چې حماس اسلامي غورځنګ د هغو دریو اسرائیلي بندیانو نومونه اعلان کړل او آزاد کړل. د اوربند د سوي هوکړې پر اساس له دغه ورځ څخه تر راتلونکي 15 میاشتو پورې غزه کې جګړه درول کیږي. د یادونې وړ ده چې د دې هوکړې پلي کېدو سره هممهاله د اسرائیلو د ملي امنیت وزیر په ګډون د صهیونیستي رژیم د کابینې دوو نورو وزیرانو استعفاوې ورکړې دي. قدرمنو لیدونکو له ملتیا مننه. تاسو کولی شئ د اروج بېلابېلې خپرونې په ځانګړې توګه مستندونه او راپورونه د دې ادارې د سوشل میډیا له طریقه وګورئ. تر بیا ښه وخت او ښې چارې.